راتلو نه الیکشن روان دی الیکشن د پاره صرف دوره اشاره وکوم څو چوک ودریږي کاندیډیټ جوړیږي چوک ودریږي او کوما درسی بو کور کورته به درسی کچېره دغه محسنین قام و نمای وحدت پر واخسته خخا مینا او سوګه محبت او سره وګه ووټ نه ورکه خیر وي چوایا ور باندې وچکا مړیا ور باندې وکا خو کچېره یو کاندیډیټ اندانما دید پر استعمال وکړه چې خپل غاټ ور باندې وکی کبیا نور څه نوی کم از کم امام باڑی مسجد ته نوځه او ته دغه خبر او ټایم د خاتم پکوارداره چه دید بعد چوک هم ده دو محسنین و نماخلی اغا ده قام وحدت و ده قام اتفاق و اتحاد و قام کی مینه ده پاره واخی و که چو هم اخپل الیکشن ده پاره اخپل وقتی مفادات و ده پاره خستا که اغا ده شهید عرفانی اغا نماخلی زده ده سیان چه طولو نا اول اغا ده شهید عرفانی اغا دخمانده اغا ده بعد اغا ده قام دخمانده کبیا چا د عبید حسین اغا نما خستا خپل و مفادات و دپارا اغا طولو نا اول د عبید حسین اغا دخمان دی بیاد ده قام دخمان دی کچیره چا نما خستلا وحدات دپارا اتحاد دپارا اغا د سوایت ده محسنین و تشه دی اصلی عشق دی پکارداری تو قام مزید ده خبرو که چونکه الیکشن رتلو نه دی الیکشن کې بیا هر مدل خبری کیږي پکاردارې څو قوم دغه خبرې د څه شوی متوجه وي چې مزید دغه محسنینو نامه چوک منفی خپل مفاداتو لپاره استعمال لپاره مچوته اجازات ورنکو پکاردارې څو دغه محسنینو باندې مراجعه شو قوم کې وحدت پیدا وشي.